بسم الله الرحمن الرحیم د اسلامی امارت سرتیرو د ملا محمد یعقوب مجاهد پامر واخان کی د پاکستان سره په پرزی کرشه د دې هیواد هغه سلی مات کړ چې د افغانستان خاوره کې د 300 متره د ننه جوړ شوی وو. رسمي مقامات په دې حق له سنه دی ویلي په ټولنیز رسنیو کې ویل کیږي پاکستان غواړي له دې لارې تاجکستان هیواد ته لاره پیدا کړي تر څو خپل مالونه په اسانه توګه انتقال کړي. خو په ورته وخت کې اسلامي امارت مسؤلین وایي چې موږ د هیواد یوه لویشت خاوره چاته نه ورکوو او په کلکه ترې ساتنه کوو. سلام، وخت مو په خیر. دا د نن خبره خپرونه ده. د همدې خپرونې د لارې زه سید فرید احمد لطیفي ستاسو په چوپړ کې حاضر سوی یم او په نننۍ نن خبره خپرونه کې له آلمان څخه د نظامی او سیاسي چارو کارپوه توریالی ځاځی مېرمه دی. لومړی خو ځاځی صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم، خپرونې ته ښه راغلاست. مننه تاسو ته خپلې نیکې هیلې سلامونه او ستاسو قدرمنو کارکوونکو همکارانو ته او د خپل ځورېدلي ولس ته وړاندې کوم. ښه، ډېره مننه ښاغلي ځاځی. درنو لیدونکو، تاسو موږ سره ملتیا وکړئ. د خبرونې د شروع څخه مخکې ځو هغه ویډیو چې په ټولنیزو رسنیو کې لیدل کېږي د امارت اسلامي لخوا هغه څلی چې جوړ شوی له منځه وړل کېږي. هغه ویډیو ګورو، بېرته زموږ برنامه جریان لري. بیا هم شراغلاست شاغلی ځاځی، یو ځل بیا خبرونې درته شراغلاست وایم. که دا راته ووایاست د واخان بندر په اړه عمومي معلومات څه دي؟ مننه کورم آباد. واخان د نړۍ د یوې لوړې څوکې په صفت باندې ټول نړیوال پېژني. بلې، دا ستونزه هغه وخت چې دغه د اووم دسمبر نظامي عمل پیل شو او یو نه وروسته په دې واخان کې یو څوک په نامه د رحمان قل چې د هغه هلته چې دي د هغه قرغیزي قوم ژوند کوي. بل، او دای چې و د دغه قرغیزي قوم مشر و چې تقریبا قرغیزیان په واخان کې د 15000 څخه تر 15000 نفرو پورې نفوذ لري. متاسفانه باید ووایم چې دغه د واخان یا پامیر دغه منطقې ته د هېڅ حکومت کومه پاملرنه نه ده کړې، ولې هغه خلک تر نن ورځې پورې په خیمو کې ژوند کوي. بل، نو دا رحمان قل د خپلو 80000 غژګاو سره پاکستان ته واوښتو چترال ته. هلته بیا د پاکستان هڅې وکړې چې د یو این ایچ سی آر په وسیله باندې دوی ته په منطقې کې ځای جوړ کړي. د آی سی آی وړاندیز دغه رحمان قل ته دا و چې دی که وکولی شي چې هغه پامیر سیمه پاکستان ته وربوبخي. اما رحمان قل دا خبره ورسره ونه منله. زه ورته وویل چې زه افغان یم، په افغانستان کې زیږیدلی یم، دا مې وطن ده، دا مې ځای ده، او زه دا کار هېڅ صورت سره نشم کولی. تاسې سره ومنئ، تاسې پوه شئ افغانستان حکومت پوه شي، مغه سیمه چې وه مغه رحمان قل ساتله په مغه منطقه کې ډېر قوي شخصیت و. او دا وه بله دا وه چې تر نن ورځې پورې هلته دغه پولي مسایل نه دي تبادله کېږي، فقط مال سره تبادله کېږي، دوی هېڅ هم نه پېژني. نو ډېر بدبختانه د هغو خلکو لیدل کاتل د ژړا وړ هم دي. او واخان د نړۍ په هغه کې نقشه کې ډېره ښکلې منطقه ده. دا باید داسې جوړه شوې وای چې افغانستان حکومتونه د دوی څخه د سیاحینو د پراتګ سره ډېر ښه عایدات لري. له بلې خوا نه مهرباني، پاکستان تقریبا 15-20 میلیارد ډالر پرولی ده. دا د هغه مخه وخت نه د پاکستان دا هڅې کولې چې دا پامیر واخان ته خپل لاسرسی ولري. اما د ښاغلي کرزي یا وروسته هم د ښاغلي غني په وخت کې د چین سره یو تفاهم لاسلیک شو چې چین د دغه واخان د تنګي دالی چې مونږ ورته کشکن وایو د دې لارې نه د ور پټ د ریل پټلۍ او سړکونه راوغځوي. او تقریبا دا کار په 2009 کال کې شوی و چې 369 میلیون افغانۍ یې مصرف ورته سنجولی و. او ویلي وو چې 15 سلنه کار یې په
پای ته رسیدلې مګر متاسفانه ما خواني نظام مات یو خورل او دا کارم پات شو اوس پاکستان په دې هڅه کې ده چې دا چې د 300 کیلومتره چې د کشکند د واخان دالیز او دواله لري او د 400 کیلومتر نه تر 15 کیلومتر پورې سرواله لري دا 400 کیلومتر چې د تاجکستان او پاکستان په منځ کې وړه لنډه لار ده چې مثلا په 10 دقیقو کې یو موټر کولی شي بل خواته 15 دقیقو کې لاړ شي اوس پاکستان په دې هڅه کې ده دا د افغانستان لپاره یو جیو ستراتیژیک اهمیت لري دا واخان د دې لپاره چې اوس پاکستان غواړي چې دغه سرواله په منځ کې قطع کړي په دې 14 کیلومترو کې ځان ته لار پیدا کړي چې دیش مرکزی آسیا ته ورسیږي چې د مرکزی آسیا سره د ترقی اړیکې ټینګې شي ډیره مننه دا ستونزې دا ده او لوزه بخانه غواړم یو خر لوی غمی زیاده ده چې دلته به پاکستان د پنجاب د آی ایس آی نظامیان دلته بیا اډې جوړوي تانی جوړوي سرحدونه جوړوي دا بیا لوی ستونزه د چین او افغانستان او تاجکستان او پاکستان ترمن جوړ شي او دا د چین سره بل نو قرارداد شو ماګم دا کار د دې کار مخنیوي په طالبانو پر اړه لري چې د دې کار مخنیوي وکړي ستونزه دا ده چې دا د اتم د ساور نه قانونان ورځي پورې کابخانی مجاهدین او جزا اشرار ورته او کوسنی طالبان دي نه حقیقت ګوري نه حقیقت وایي او نه حقیقت اوري دا لوی ستونزه ده دا هیواد افغانستان او افغانستان ولس چې وو په دې څو لسیزو کې درواغ او تباه ډېره مننه رښتینی اوسئ تو شغل اجازه ای په ټولنیز رسنیو کې ویډیو لاس پلاس کیږي حتما تاسو به مینه دلیوي چې د اسلامي امارت ځواکونه د واخان بندر په سیمه کې یو څلی نړوي هغه څلی چې ول کیږي 300 متره د افغانستان په خاوره کې داخل جوړ شوی دی د اصول له مخې دا ډول کړنې باید له کوم لار چار تنظیم کړل سي ستاسو په نظر د یو نظامي یا سیاسي چار د کارپو په صفت اصلی سوال دلته ده چې هر هیواد په نړۍ کې تاسو وګورئ د هغو سرحدات د سرحدي قواو په وسیله باندې ساتل کیږي بله او هیڅکله چا ته اجازه ورنه ورکوي چې بدون له دې یو رسمي سفر نه یا مثلا ویزې یا پاسپورټ نه یو هیواد ته داخل شي دا یو سری تیری ده چې پاکستان د افغانستان په خاوره کې کوي او دا تیروتنه په خپل د پخوانی مجاهدین او د اوسنۍ طالبانو ده چې دوی نشي کولای خپل سرحدونه ټینګ وساتي دا خو چې نن 400 کیلومتره سبا دا خو پلمې دي چې پاکستان لټي دی افغانستان دی د دې پر وړاندې زما مشوره طالبانو ته دا ده چې دوی 30 میلیونه وګړو باندې 40 میلیونه وګړو باندې دوی حاکمیت لري او افغانستان ډېر غختلی زړور با تور غیرتی افسران نظامیان په خانی وردو کې امنیت ملي کې وزارت داخلي کې شتون لري کدی غواړي دا وطن د دوه ټول ستونزو څخه خلاص کی دوی باید هغه په خانی مسلکی افراد راو غواړي وظایف ته ور اوس پر هم د دې وطن اوسیدون کې دي زه په من حیث دی سیاسی شونون کې نظامی شونون کې یا د نور یو شونن کی چې د ازي په خبري رسانه کې چې دګي دا شهامت باید ولري چې خپل ولست او خپل هوادوالو ته او وطن ته رښتیا وي نه دی ویل دا دی په نه دی ویل دا چې خپل لپاره دوی خپل او وجدان باندې ښه کې دی دروغ وي افغانستان د ټول کور دا هیڅ کله امکان نه لري چې طالب ځان ته دا هواد په کنټرول کې راولي دا هواد رښتینو هغه ستیرو پرخانه او افسران او نظامیان ته ارتیا لري چې دا وطن د دوه پردې یرغلګل څخه وسه شاغلی زادزه د تیر په پرتله اوس مهال په کومه کچه د هیواد له سرحدات نه ساتنه کیږي افغانستان په در دروازې یو هیواد د دې خانه چاڅو په تر نه وزي نه وزي کله مې ساتل کېدل نو پاکستان به دا جرأت کړی وای چې 300 کیلومتر نه یا 300 متره د نه پیغم څومره تاسو یاد ونه وکړه 300 بل د خاورې کې انت یو واغه ساغه جوړ کی یو بر جوړ کی چاله د پاکستان کې بل لیکلو ماول دلو چې و مل دل چې طالبانو په تبر وکړه سیټک ور سره واغه غي دبره ماتول
دا خو هغه فارسي کې یو متل ده، وایي چکه چکه دریا میشه، څاڅکي نه سیلاب جوړېږي. د دغې مخنیوی دا ټوکې نه دي، د دې پر وړاندې ډېر جدي برخورد پکار ده. دا ساده خبره نه ده. طالبان مسؤلیت لري چې د افغانستان د حدود اربې نه دفاع وکړي، بله لار نه لري. طالبان مسؤلیت لري چې د ولس مشروعیت ترلاسه کړي. طالبان مسؤلیت لري چې د نړیوالو مشروعیت ترلاسه کړي. پرته له هغه به دا هېواد همداسې چې د نن ورځې پورې په غمیزو ناورین سره مخامخ ده، د دې نه به ډېر بد رقم سره په غمیزو مخامخ شي. مونږ په خپل وخت کې مثلا هر چا خپله وظیفه لرله. زه مثلا په کابل ښار کې د کابل ولایت د دیموکراتیفي عامر وم. هغه وخت کې یوولس امنیتي وزیرې، وزارت داخلي، وزارت دفاع، په ټولو ولایاتو کې، ولسوالیو کې اوپراتیفي دفترونه لرل. څلېرویشت ساعته راپورونه د دې هېواد ټول په دې وزارت دفاع، وزارت داخله کې توحید کېدل. د مخت د وخت حاکمیان ته د څلېرویشت ساعتو راپور ورسول کېدلو چې په دې هېواد کې څه پېښې شوي دي. هغه پېښ ناورینې به چې پېښې شولې، په ډېره عاجله توګه به یې هدایت ورکړو، دغه ناورینو محل ته به یې قواوې ولېږلې، هغه محل به یې د هغه ستونزو څخه خلاص کړو. زموږ په وخت کې پخوانیو اشرارو یوه دانه علاقدرې جرات نه لرلو چې وینیسي. د کابل ښار ته زه د شپې دوو بجو پرې ګزمه ګرځېدم، هماغه پخوانی اشرار وزر سوځېدل چې کابل ښار ته راننوځي، او د کابل وګړي او کور کلي کورونه ته کومه ضربه ورسوي. مونږ فقط همدا ارزو لرله چې دا اوسېدونکي د کابل که ماشومان دي، که نارینه دي، که مېرمنې دي، شپه په ارامه تېره کړي او ورځ په ارامې سره ژوند ترسره کړي. ښاغلی ځاځی، هغه افغانان چې په سرحدونو کې میشت دي، د دې مسؤلیت څه دی چې د حکومت سره څه ډول همکاري وکړي؟ د دوی مسؤلیت دا دی چې دوی باید په هر پېښه چې کېږي، مثلا دوی باید هماغه مربوطه ولسوالیو کې قومندانۍ ته دوی ته باید خبر ورکړي. مثلا پخوا وخت کې کله چې مثلا حبیب الله کلکاني مشهور په ساقاو زوی چې و، دا چې د پکتیا ولایت ځاځي و، منګل و، وزیر و، دا نور قومونه پسې راغلل. سقاو زوی په دې دشت سقوي مشهوره ده، د په نامه د پوردل نمیدل، د دوی یو ډېر مشهور قومندان و. منګل لاړل ګردیز ته، ګردیز بالایساری دي سقاو نه تماتې ورکړله. ځاځي و، مسعود و، منګل له هغه وزیر لاړل په دشت سقوي محمد هغې کې، د دوی هغه غټه قومنداني له منځه یوړله. بیا راغل شیر دروازې ته، ارګې په توپو وویشتلو، سقاو زوی بیې وتښتېدلو کلکانو ته، نو پادشاهي ته نیولې وله. بیا مخه دې پاره چې و ځاځیو ته دا د عسکري نه معاف و، چې دوی خپل سرحد ساتلو. مګم هغه ورځې پورې چې مجاهدین افغانستان ته را داخل شول، د سرحد نه څوک تا چا جرات نه لرلو چې د سرحد نه راتېر شي. په ځاځیو کې به صرف ځاځي و، حتی بل شکل بل قواره شخص هغه ځای کې نه لیدل، صرف چمړې کې چې ورته وایي هلته قطعه عسکري موجوده وه، ولسوالي موجوده وه، هغه مامورین و، معلمین و، داشیان مکتبونه و، مثلا یو وړوکی کلینیک و، هغه ژوند کول. نور ځاځي ټول یو کور غونته و. اما اوس چې دغه مجاهد په نامه باندې، د طالب په نامه باندې، دا د پردیو ګټو په دې پاکستان کې روزل شوي دي، طالبان کولای شي چې دغه ټولې ستونزو څخه دا هېواد وژغوري. په ټول جغرافیا باندې دوی حاکمیت لري. درسته ده چې په هماغه وخت کې مګم هغه انفرادي پېښې چې په دې وطن کې ترسره کېږي، د دې مخ د خلکو د میندو د زامن نه مجاهدین ته زیږولي وو او نه طالبان ته زیږولي دي. دا پنځه ورځې کېږي د پکتیا ولایت د علومو، د حقوقو، د علومو پوهنځي د دوهم صنف محصل عبدالرحمن علي کې طالبان وړی ده، مړی ژوندی ورکړه، هغه مورې خاورې خولې ته اچي. ته راغلی یې په دې ولس باندې حکومت وکړې، که ته راغلی یې چې دا ولس صرف ګناه یې څه به چې د امیر امان الله خان عکس او د ملي بیرغ د ده په هغه پروفایل کې زړېدلی، تا خو د نړۍ نه پټې نه پاتې کېږي. زه باید زه دا ما انتقاد دا نه ده چې خدای نه خواسته زه چا ته توهین یا توقیر وکړم. په نړۍ کې، په نن په ولس کې طالبان ورځ په ورځ تجرید کېږي. نړۍ او ولس د دوی نه واټن نسي. دوی باید ما څومره ټوکې ویلي دي، مګر نیک ستاسو د خبرو هدف دا دی چې اسلامي امارت باید لومړی هغه څه ته
لومړیتوب ورکړي چې څه ورته ضرورت دي په هیواد کې؟ بله، هیواد کې خو دوی ته ضرورت ډېر شیانو. بله، اردو، پولیس، امنیت ملي، دولتي دفاتر ټوله ورته پاتې شول. که دوی هوښیارتوب کړی وای، هماغه ادارې د مغو پرسونال سره، هماغه وزارت دفاع، وزارت داخله، امنیت ملي د مغو پرسونال سره، ولې د پخواني شورای نزاد څخه دغه مافیایي کړۍ څخه دا ولس سږمو ته رسېدلی وو، او دا ډېر خلک په دې باندې خوشحاله وو چې طالبان راغلو افغانستان کې واک ونیولو. هغه هم د دې وطن اوسېدونکو که باور وکړي که طالبانو هغه کار کړی وای، اوس به هر طالب د افغانستان د هر وګړي که ماشوم ده که مېرمن ده که نارینه ده په زړه کې به یې ځای لرلدوی زړونو حکومت وکړي، نه د ټوپک او نه د دبي په زور باندې. دا دوام نه کوي. دا زما مشوره ده چې دوی باید د دغو کړنو څخه په ډېرې جدي توګه عقب نشیني. مهرباني تاسو خپلو خبرو ته دوام ورکړئ. ښاغلی متقي د تاجکستان ته تللی و، اوس به تاشکند هغه ته د کنفرانس دپاره تللی و، شلو هېوادونو په کښې شرکت کړی و. هېڅ یوه پایله یې افغانستان دپاره نه درلوده، فقط هغو هېوادو خپلې سیاسي ګټې په نظر کې ونیولې. یوازینۍ لار طالب ته دا پاتې ده هغه چې دی باید د ولس مشروعیت ترلاسه کړي، پرته له هغه د دوی دوام ډېر مشکل کار ده. او زما کمنی په طالبانو کښې ښه خلک شته دي، د دوی کښې چې هغه څوک چې د دوی د پرمختګ او رڼایي مخالفت کوي، لکه دا د جنکیو مکتبونه چې بند کړي دي، هغه دري کښې یو متل ده، یک بام دو هوا. معین د سیاسي د وزارت خارجه ښاغلی احسان اکرزی راپاڅي چې موږ دا مکتبونه باید خلاص کړو. ښاغلی کرزی ورته وړاندیز کوي چې دا مکتبونه خلاص کړو. شپې ورځ په ټولو خبر رسانیو کښې نړیوال د دوی نه خواهش کوي چې د جنکیو مکتبونه خلاص کړه. دا نه پوهېږم دوی څو ډلې د اسلامي امارت په منځ کښې ستاسو د دې خبرو په جریان کې ووایم، په تعقیب سره که ووایم، د اسلامي امارت په اډانه یا هم د دوی په منځ کښې اختلافات شته؟ واضح خبره ده چې اختلافات شته. د ښاغلي متقي نه خبریال پوښتنه وکړه چې تاسو ویل چې زه چې بېرته لاړ شم مکتبونه به خلاص کړم، ولې تاسو مکتبونه خلاص نه کړل؟ د دې خبرې ځواب هم نه لرم، صلاحیت یې نه لرم. وزیر د خارجي د یو هېواد، تاسو وګورئ چې استازیتوب د یو هېواد کوي. نو د نجونو مکاتب خلاصول د دې مسؤلیت څوک لري ښاغلی ځاځی؟ ستاسو په فکر، ستاسو په نظر د دې مسؤلیت هغه افراطي طالبان لري چې په د آی سي آی په دستور باندې عمل کوي. افغانستان ته یو مستقله هېواد ویلی شو؟ نه. ولې؟ په هېڅ صورت نه. ولې؟ د دې دپاره چې تاسو اوس وګورئ، سفیر د پاکستان کومه وزارت نشته چې دی په خلاصو پښو نکې ګرځي. هغه د خپل د پښو ځای نه پوهېږي چې چېرته یې ږدي. دا دوهم ناټم شو. ما ولیدل په یو خبري رسانیه کښې مې چې ولیدل چې ټول ورته ناست دی، سفیر د پاکستان خبرې کوي، هغه طالبان یاداشتوي. ولې د بل هېواد سفیر داسې خلاصه پښو باندې په دې دفاترو کښې نه ګرځي؟ وزارت دفاع ته دی ځي، داخلي ته دی ځي، تجاران دی راغواړي. افغانستان یو هغه باتور ولس درلودلو، هغه به شهامته بغیرته ولس یې درلیدلو چې په نړۍ کښې یې نوم لرلو. مونږ هېواد او زمونږ ولس د همدغو مجاهدینو طالبانو لخوا له لاسه، هغه به شهامته مغروره ولس د سوالګرۍ لاس نړۍ ته وړاندې کړو. ولې دا لوبې چا په دې هېواد کښې کړي دي؟ زه د یو مسلمان په صفت، د یو افغان په صفت، د یو پښتون په صفت باندې طالبان واضح په صراحت سره وایم، طالبان باید حاکمیت پښتنو ته خوشي. پښتنو کولی شول، وی کولی شول په تللي وخت کښې هم اوسني وخت کښې ټول قومونه په خپله غېږې کښې نیولي وو. نوم د پښتون و چې قدرت ورسره ده. اما تاسې په خپل هغه وخت کښې که تاسو لیدلی څه وزارتخانې چې وي د ظاهر خان په وخت کښې، داود خان ټوله د نورو قومونو په لاس کښې وي. یو وزارت خارجه کښې یو پښتون و، ټول به مزایان وو. یو ډاکتر قیوم وزیر د معارف و، نور په ټولو وزارتو کښې، وزارت دفاع، داخلي نه ونیسه،
ټول چې د نور اقوامو اصلا دا مسایلو شتون نه درلودلو. سل کاله دې هېواد کې کار وشو چې دا مذهبي، سمتي، قومي، ژبني مسایل مرض له منځه لاړ شي. د دې مرض عاملین څوک وو؟ د دې مرض عاملین زه اوس دا یوه خبره باید وکړم، دا باید نشر ته وسپارې. مهرباني. عاملین هماغه پخوانی شورای نظر احمدشاه مسعود، ربانی، دوستم، معقه، خلیلی، عطامحمد نور، ګلبدین، سیاف او دا نور ډډې ډلې ټپلې. بله. ګلبدین د دې ولس قاتل ده. هغه اوس راغلی ده د جمعې ورځ په خطبه کې دی مدني فعال شوی ده، د دې مېرمنو د حقوق نه دفاع کوي. کچیر ګلبدین حکمتیار، ښاغلی زازی، کچیر ګلبدین حکمتیار د ولس قاتل، تاسو څه ډول قاتل بشپړې واضح کړئ ولس ته؟ دا خو ټول دا معلوم ده. زه به یو قصه زه یو وخت د تاسې چې ورته وایي چې رجال برجسته بله از موږ وخت کې بل نوم لرو. زه هغه وخت د قمندان هم د کنډک موسی په نامه باندې کېدلو، د کابینې د صدراعظم نه نیولې تر نورو نظامی و ملکی مشرانو، امنیت او د عمل منفیه موسسو، حیاتي منابعو، امنیت ما په غاړه و، د پلتخنیکو سیلو در ګور دي. یو ورځ څلور بجې سهار د قلعه زمان خان نه ماته بلوک مشر مخابره وکړله چې دلته په یو کور کې راکټ لګېدلی. هلته چې ورغلم اووه کسه د یو فامیل ماشوم، ننګور، زوی او کډه، لورې، لمسی، هغه سپینګیری د کور چې پلار یې و، ما په دې خپله خو هغه وخت کې ځواني وه، په دې خپله غېږ کې راوباسلو. وروستۍ پوښتنه یې رانه وکړله، وایي چې قمندان صاحب زما د کور نه څوک ژوندي پاتې دي که نه؟ ما ورته وویل چې ما غوښتل چې دا خبره ته وکړم، زما په غېږه کې سایه یې ورکړه. هغه صحنه زما د ژوند تر مرګانه پرې چې د د ګور په لحد مې سر ولګېږي، ما د یاده نه وځي چې څه رقم دا صحنه وه. دا هغه جهادي رهبران د دې هېواد قاتلین د کابل، افغانستان دوی وران کړو. دوی د څه دپاره راغلل؟ د افغانستان د مسلمان ولس پر وړاندې جهاد وکړو. دوی ولې ونه کولی شول چې په ډېره مسلامت امیزه توګه د مخه پخواني حکومت چې دوی د کفر ټاپه ورباندې لګول، د هغو سره یې ولې مسلامت امیزې خبرې ونه کړې؟ چا دوی دې جهاد ته راغه کړ؟ په 1900 کال کې د جولای په اتمه بریژنس کې د جیمی کارتر مشاور رانغی پاکستان ته احمدشاه مسعود، ګلبدین، ربانی، سیاف ته $40 میلیونه ورنکړل، د جهاد اعلان یې ورته ونه کړو. بل دا ولس دا وطن چا ورانکړو؟ زه دا خبره څو وارې کوم، ښاغلی زاد دومره عزت او حیثیت شرف چې په افغانستان کې بخښنه غواړم، په افغانستان کې مېرمنو ته د جهادیانو طالبانو پر راتګ سره د مېرمنو عزت حیثیت د خاورې لاندې شو. ډېره مننه ښاغلی ځاځی، کور به ته ونه ګورې. ډیره مننه ښاغلی ځاځی، غواړو چې ډیر بحث وکړو ځکه د خپرونې وخت ډیر کم دی. په یوه سوال کې دوه درې موضوعات یادومه. اسلامي امارت اوس مهال د هیواد په ټوله جغرافیا کنټرول لري که نه؟ تازه د دفاع سرپرست وزیر ملا یعقوب مجاهد د دې څلي کوم څلی چې جوړ شوی دی، د دې څلي جوړښت په ښکاره د افغانستان په البته د اسلامي امارت د هیواد ځمکني بشپړتیا د ساتلو په برخه کې څومره مسؤلیت لري؟ دا یو څلی دونه مهم نه ده، خو یو پاسه پناه دی، یو مین به یې ورته ایښودلی زولی به وایي. طالبان دغه سیمه افغانستان ته د جیو ستراتیژیک لپاره د تجارتي لحاظه ډېره با ارزښته ده، نظر په ایران سرحد سره، نظر د پاکستان سرحدات سره، او نظر د تاجکستان، ازبکستان او قزاقستان سرحدو سره. دغه د شمال ولایتونه چې دي، دا په دې اړه په دې هڅه کې دي چې څنګه دوی کولی شي پخوانۍ مافیایي کړۍ بېرته په افغانستان کې واک ته راولي، او تر څو وکولی شي افغانستان تجزیه کړي. ملا یعقوب ته زما وړاندیز دا ده، دا یو لږ څه ملا یعقوب په ولس کې محبوبیت لري. زما وړاندیز دغه ځوان ته دا ده چې دی باید په امیر واخان کې هغه قوي غښتلي سربازان چې په وطن باندې مین وي، هغلته دوی باید ځای په ځای کړي چې یوه لیش څه کوي چې یو سانتي متر پاکستان پنجاب ته اجازه ورنه کړي چې پته راداخل شي. که زموږ وخت وای دا لوبې پاکستان کولی هم نه شوی، تو باور وکړه چې په
اسلام آباد به د خاورو سره ښاغلی ځاځی کله نا کله د ګاونډیو لخوا پر سرحدات ځینې اقدامات ترسره کیږي په دغه برخه کې اسلامي امارت څه کول پکار دی یوازې دا څلی نه دي څو میاشتې وړاندې د ایران د خوا د پاکستان د خوا تر څو به دا جریان لري همداسې مخې څنګه نیولی سو د یو حکومت له طرفه حکومت باید څه وکړي د دې د مخنیوي لپاره باید څه په لاره واچوي هر حکومت د خپل ولس او د خپل هیواد د حرفې پر وړاندې مسؤلیت لري د حکومت ته زما وړاندیز دا ده چې دوی باید صرف د ډیپلوماسۍ له لحاظه د پاکستان سفیر پښې قطع کړي لاس یې قطع کړي او پرې نه دي چې نور کوم دولتي ادارو ته د سفیر ننوځي او سرحدونه باید د پاکستان سره وتړل شي او بل د ایران ته هم باید اجازه ورنه کړي دغو دواړو هیوادونو له لاسه زموږ هیواد تباه شوی ده دوی څه ونه کړل د افغان ولس سره ایډیا د دې چا د یاد اوسي چې دوی په ایران کې افغانانو سره څه وکړل یو کلن ماشوم یې په څه جبر سره ووژل ایرانیانو دا خو د چا نه هېره کېږي طالبان موجوده حالت کې واقعا مسؤلیت لري چې د هیواد د هر وګړي او د یو داد د هیواد یوې ولایت خاورې دفاع باید ښاغلی ځاځی بلې ښاغلی ځاځی د همدې موضوع سره سم د ملي دفاع وزارت د سرحداتو ساتنې په موخه له مسکو څخه دوه جټ الوتکې اخلي یا هم رانیسي دا ګام څنګه ارزوئ د سرحداتو د ساتلو لپاره ښه ګام دی چې دوی خپل دفاعي ملاتړ دفاعي ځواکونه هغوی تقویه کړي یو هیواد دفاعي ځواکونه هوایي ځمکني ځواکونه کولی شي چې د ټولو یرغلګرو څخه یې وساتي کله چې یو هیواد نظامي هغه وسایل ونه لري په هغه هیواد خو نشي کولی چې خپل په دې اوسنۍ یوویشتمه مدرنه پیړۍ کې چې د ټکنالوژي دونه قوي شوې ده چې دوی کولی شي په خپلو سترګو هر ځای وګوري او حمله هم ورباندې وکړي ښاغلی ځاځی بلې ښاغلی ځاځی مسکوچ د پاکستان سره پخوانۍ ملګرتیا لري د دې الوتکو په پیرلو البته په رانیولو کې به یې په اړیکو څومره منفي اغېز وکړي پر پاکستان دلته د روسیې او د امریکا جګړه ده روسیې هڅې کوي چې که امریکا عقب نشیني وکړي د دغې منطقې نه د روسیې لاس دلته بر ده او امریکا په هیڅ صورت سره نه غواړي چې طالبان د چین یا د روسیې یا د ایران سره نږدې اړیکې ولري بلې امریکا یې نړیواله جګړه ده سیاسي جګړه ده د هغه طالبان هم چې د امریکایانو راوستل د 300,000 اردوی چې د پخواني حکومت کې وه د طالبانو لپاره یې له منځه یووړه په 14 ورځو کې طالبان راوستل په افغانستان کې حاکم کړ او یو بل وړاندیز طالبانو ته لرم چې دوی باید د یو اکثریت پښتانې دي دا د تعصف ځای ده چې دوی وایي چې موږ امریکا ته ماتې ورکړو موږ نړیوال ته ماتې تا ولکه هېچا ته ماتې ورکړي هماغو راوستلې دلته یې په قدرت کېنولې کینې پخوانی اردو سره ته خود څه کوي چې نړۍ هم نشلو کولی جګړه ورسره وکړي درسته ده چې پخوانی اردو کې یا پخوانی افغانستان حکومت کې جنایتکاري بشري ډلې ټپلې وې نو د هماغه جنایتکاري بشري ډلې ټپلې تاسې فکر وکړئ چې د هغو راتګ بیرته افغانستان ته د طالبانو طالبان یې څنګه په دې په ولس کې تجرید کړل ولې هغه یې محاکمه نه کړل چې هغه وطن یې وران کړی و 3 میلیونه د دې هېواد وګړي وژلي وو سرک کوچی کلی د یتیمان نډه کې دي د کونډو روندو نډه کې دي د هر کور کلی ولسوالۍ له قدرینې د ویل خام راوځي ډیره مننه ښاغلی ځاځی ستاسو د خبرو هدف دا دی چې اسلامي امارت د ځینو بهرني هیوادونو لخوا واک ته رسېدلی تازه د امریکا مخکني جمهور رئیس ویلي چې موږ هغه ملت یو چې افغانستان ته تسلیم سوي دا بیا په څه معنی هغه د خپلو سیاسي اهدافو دپاره د خپلو سیاسي لاسته راوړلو دپاره دا خبرې کوي هغه یو څه ورته موږ فارسي کې او باش ورته یو یو شخص و چې د امریکا په تاریخ کې دومره د ظرفیت څخه وړوکی شخص په امریکا کې نه و رئیس جمهور شوی لکه هغه شو ډېره مننه خبرې نړیوال سیاسي ډګر کې هېڅ ارزښت نه لري ډېره مننه ښاغلی توریالی ځاځی د آلمان کې سیاسي او نظامي شننکې چې زموږ سره مو پر ځینې مهم موضوعاتو بحث وکړي ستاسو له وخت نه ډېره مننه پایښوم ستاسو نه مننه خوشحاله ورځ ولرې الله جلاله دې دا ټول ستونزې دې ولس دې سره څخه دې هېواد سره امين
درنول یدن کوستا څخه هم ډیره مننه کوچ مشترمو دنني نن خبري خبروین تر پای ملتیا وکړه تر بیا شو وخت د لا پامن